خو ډېر پښتانه په حقیقت کې باچا خان دغه در وایي چې هغه د پښتونستان دعوه کړې وه، هغه د پاکستان جوړېدو مخالفت کړ. آیا دا دعوه د پښتونستان ټیک وه؟ آیا دا مخالفت ولې وشو؟ د دې شا د دلیل سو؟ د دې سوالونو جوابونه صرف په یو شي کې پروت دي، هغې ته د پاکستان ریزولوشن وایي. 23 مارچ 1943 باندې چې کوم ریزولوشن آل انډیا مسلم لیگ را مخې ته کړو، په دې کې جوابونه پراته دي. خو دا حقیقت ځوانانو ته نه ویلې کېږي. پاکستان تاریخ ټول دروغ دی په کتابونو کې. پاکستان کې د خبرې کولو نه مخکې زه هیله کوم ځوانانو ته چې دا د ویډیو د خلک هغه وګوري کوم چې تاریخ پسند او حقیقت پسند د خلک دي، ځکه تاریخ په چا پرده نه اچوي. او دا خبرې زه تاسو ته د پاکستاني په توګه نه کومه، دا په خبرې زه یو پښتون نه بل پښتون ته کومه. دا د جرګې محفل کې لکه پیټک کې اجره کې دا مېلمستیا د پښتون ولې په هغه کې یو پښتون بل پښتون ته دا خبره کوي؟ نو وطنونو نېشنلیزم دا موږ به دا لږ سات تکیل حقیقت به پیلو وایو. پهلنۍ خبره پاکستان ریزولوشن چې مسلم لیگ را مخې ته کو، دې د انډیا ټولو مسلمانانو سپورټ په دې باندې واغستو. د بنګال، د پښتونخوا، د پنجاب، د هر ځای مسلمانانو سپورټ په دې نقطه باندې په دې نقطو باندې واغستل شو. د لاهور ریزولوشن 1947 باندې عمدقه مسلم لیگ د دې لاهور ریزولوشن د هرې نقطې نه بیا وروسته شو. موږ اوس پورې دا ریزولوشن مناوو، خو دا ریزولوشن کې چې کومې نقطې لیکلې دي پاکستان مکمل د هغې الټه دی. پاکستان هر د هغې خلاف دی. مطلب یې دا دی چې دا اوسنی چې کوم زموږ وطن دی پاکستان، دا پاکستان وطن د پاکستان نظریې خلاف دی، کومه نظریه باندې چې دا جوړېدو. نو باچا خان په دې دلیل باندې د پاکستان جوړېدو مخالفت وکړ، ځکه چې مسلم لیگ د خپلو ټولو خبرو نه وروسته شو چې کومو خبرو باندې هغه د مسلمانانو سپورټ اخیستی. مسلم لیگ ولې وروسته شو؟ مسلم لیگ ځکه وروسته شو چې د پاکستان د نظریې باندې برطانیې دغې فوج او مالدار مالدار اشرفي خاندانونو د پاکستان نظریه هایجک کړه، د ځان دپاره قبضه کړه. پهلنۍ نظریه بالکل د غریب ولسونو د ټولو دپاره وه، دا چې هایجک شو مکمل. د دې هایجک نه پس پاکستان باندې دقې مشرانو تر اوسه پورې راج دی، د غټ خاندانونو، د فوج اسټیبلشمنټ. خو دا خبره زه نه کوم، دا خبره انټرنیشنل ادارې اوس کوي، خو څوک یې مني نه. د زبر تفصیل دوه خمه اکورډنګ ټو د اکونومست انټيليجنس یونټ، پاکستان بیکمز د اونلی ایشین کنټری ټو بی ډاون گریډډ ټو ان اتوریټیرین ریجیم. پاکستان ته یو اتوریټیرین ریجیم اوس انټرنیشنل بین الاقوامي ادارې وته وي. د یو سل 15 ادارو ملکونو د جمهوریت جایزه چې اغستنو پاکستان اتوریټیرینزم کې واچو. اتوریټیرینزم دا دی چې دلته ولس غلام دی، دلته جمهوریت نشته، دلته یوه ډله ده زورور ده ناست د خپلې فیصلې کوي، ولس پکې غلام دی، دا اتوریټیرینزم. نو بین الاقوامي ادارې نن سبا پاکستاني خلکو ته غلام. نو دا شینه ټول باچا خان ته ښکاره شول. باچا خان لیډر او لیډر ته همیشه مخکې لار ښکاري، لیډر ته همیشه لار روان وخت ښکاري. هغه ځکه د پاکستان جوړېدو مخالفت وکړ. اوس به ځوانان وایي چې بیا خو وروسته هغه پاکستان هم منلو. نو وی منلو ځکه چې بله لار هغه سره نه، دغه پښتون قوم ټول دلته، هغه پښتون قوم چې په هغې پرېخوستې نو شو، هغې دپارې مدرسې، تعلیمونه، مکتبونه، د هغې کلتور کې ښه خبرې، هغې باندې ټوپک کېدله، د هغې کلتور کې ښایسته بدلون راوستل خامخوارو د پښتنو، پرېخوستې نو شو، پاکستان یې قبول کړ. خو باچا خان مخالفت د ریزولوشن د اړېدو د مسلم لیگ د وجې کړی دی، صحیح ده؟ هغه ریزولوشن زه تاسو ته وایم، په هغې کې پهلنۍ نقطه دا ده: This session of the All India Muslim League emphatically reiterates that the scheme of the federation embodied in the Government of India Act 1935 is totally unsuited to and unworkable in the peculiar conditions of this country and is altogether unacceptable to Muslim India. We muslimanano ta da wasane che kam federali nizam pa 1915 ki India ki introduce show ra mutarif show federali nizam we da muslimanano ta qabul na de چې د یو ځای نه به د ټولو د وطنونو د ریاستونو ولایتونو د صوبو فیصلې به صرف د یو ځای نه کېږي. فیډرل نظام مسلم لیگ ته قبول نه. خو اوسنی پاکستان ته سوګورې فیډرل نظام دی. اسلام آباد د وزیرستان فیصلې هم کوي، اسلام آباد د سندھ فیصلې هم کوي، د کراچی هم کوي، اسلام آباد د پېښور فیصلې هم کوي، اسلام آباد د کشمیر هم کوي، د هزارې هم کوي. عمدقه نظام چې دی دا مسلم لیگ ته قبول نه په ریزولوشن کې په 1947 کې. دویمه نقطه لږه اوږده ده: Resolved that it is the considered view of this session of the All India Muslim League that no constitution plan would be workable in this country or acceptable to Muslims unless it is designed on the following basic principle, namely that geographically contiguous units are demarcated into regions which should be so constituted with such territorial readjustments as may be necessary
that the areas in which the Muslims are numerically in a majority, as in the northwestern and eastern zones of India, should be grouped to constitute independent states in which the constituent units shall be autonomous and sovereign. په دې کې دوه مهمې نقطې دي په ساده پښتو کې درته وایم. پهلنۍ نقطه ده د انډیپنډنټ سټیټس یې لیکلې دي، آزاد ریاستونه. دې کې آزاد ریاست یې نه دي لیکلې. په 1947 اوریجنل لاهور ریزولوشن چې په هغه کې انډیپنډنټ سټیټس غوښتنه شوې وه.